अल्हम्दुलिल्लाह वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व ताबईन नहजा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लक़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम अन्नारा अल्लती वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारा व क़ाल तआला फ़ी शान हबीबिही व महबूबी मुख़बिरन व आमिरा इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। दुरूद शरीफ अमीना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद। गिरामी कदर बख्तवरो और ख नसीब वालो खल्को तासो टोलो ता ज़ खुशामदीद हर कले वे अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। योसो सादा अल्फाजों के द कुरान और हदीस पर रोशनी की खबरें कहूँ ज़ उम्मीद कहूँ चता सो पर शौक सर रात के ने इंशाअल्लाह नुडीर सब हासिल के उदा जोले बा तशेना और इंशाअल्लाह डके बे और मां इज़्ज़तमंदो अल्लाह महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एवा वरस जिब्रील और ख़ातर आ गए सुगोरी चस्तर के सरीदी महबूब फरमाई ए जिब्रील नन खुदा स्तर के सरीदी वे कुर्बान नन ज़तलाओ बे अल्लाह कहर बे अल्लाह गज़ब ज़ेच दे दोज़ख आगा और ज़्यादा उलता और दोबारा तेज़ा उलता वे आगा संगे वे कुर्बान यौ ज़र काला मख के दा और मा तेज को स्पिन शो बल ज़र काला और मा तेज को दा सुर शो ओ ज़रो कानून न बाद अल्लाह ब्या मा का हुक्म उकड़ो चदा नूर हम तेज का उस मा तेज को न दा तोर शो लगता वजो जहन्नम दोज़ख दा अल्लाह कहर ज़े लगता वजो के माता दोज़ख जहन्नम दे अल्लाह कहर ज़े उस तोर और पके बलेगी सनख करेगी दा दुनिया के चदा कम और तता औमा न शूटिंग दे दा और हम लदे दोज़ख और न पना वाड़ी वाई या रबा यौजल दे तो जुदा कड़ा ब्या में मवर सरकी अल्लाह महबूब फरमाई दोज़ख वाल और 70 हिस्से शो दा आगा 70 हिस्सों की इवई सद दुनिया वालों जवर सुमरा दे दोज़ख जवर ज़मके न आसमान पर 1500 वकाल लार 1500 वकाल हो कल आसमान ना सहर के मुंग युवती गरा खलास हुमा खाम बनवी चिदा बज़मा की दर वरसी अल्लाह महबूब फरमाई जहन्नम दुमरा जवर दे दुमरा जवर चकसवर खलास के नो प अव्या कालूनों के बखकत तेहतरस अल्लाह नन मुंग प गुनाह वले दलेरियो बे अल्लाह कहर ज़े मुंग हेर करे कलच अल्लाह जन्नत जोड़ करो महबूब फरमाई अल्लाह रब्बे करीम जिब्रील रहो तो अल्लाह फरमाई जिब्रील राशा ज़मादा नियामतों नो कोर खूरा जिब्रील रागे दा कोरे वो का दुआ या रब दासे आलिशान कोर निस्ता प बंदगानों की खुबा यो हम जानते खता न की हर यो बजान रावड़ तरा वाली अल्लाह रब्बे करीम और फरमाई ए जिब्रील सवख नबाद वो ब्या राशा बेगोर नुदी जन्नत ना अल्लाह रब्बे करीम मुंजुना रोजे ज़कातुना कुरान तिलावतुना हुकूकुल इबाद जिहाद मुख्तलिफ किस्म मशागिल अल्लाह मुशक्कतुना देना ताऊ करो जिब्रील रागे वे कतो या रब ढेर ग्रान खबर द जस्ता को बंदगानों की यो बंदा हुंदल और करादल बिया अल्लाह रब्बे करीम दखपल कहर दखपल गज़ब ज़े जहन्नम दोज़ख जोड़ दो
وی راشه زما د قهر ځای هم ووینه. جبریل چې له بره نه تر ښکته پورې یو طرف نه بل طرف پورې وکتلو، یا ربه داسې قهر ځای دی چې یو بنده به هم ورته رانشي چې ته خبر شي یو به رانشي. وی ښه څه وخت بعده الله ورته فرمایي جبریل بیا ورشه ویې ګوره. جبریل بیا راغی ویې کتلو، څه ګوري؟ د دنیا لهو و لعب، د دنیا خوندونه، د دنیا لذتونه چې تا او ما سر پې ورکو، تا او ما پې زاریږو، ټول یې دې تاو کړي. جبریل چې وکتلو وایي یا ربه معامله خو بل شان دی، مشکله ده چې ستا له بندګانو نه یو بنده هم له دې نه بچ شي. ما خیال ده چې ټول به دې خوا راځي. الله اکبر. الله محبوب فرمایي تاسو ته زه جهنم ذکر وکړم، فرمایي دوزخیان چې دوزخ ته دن نشي، الله رب کریم ته به دوی آوازونه کوي، 1000 کاله به دوی آوازونه کوي. 1000 کلونو نه بعد به داروغ جهنم حضرت مالک علیه السلام ورته فرمایي ها وایي څه مو وایي؟ نو آبه وایي ای جبریل، ای مالک علیه السلام، مونږ خو غرق شو، بس الله ته ووایه چې زمونږ کیسه ختمه کړي، مونږ مړه کړي، مونږ خو تباه برباد شو. نو حضرت مالک علیه السلام به ورته فرمایي چې چا نافرماني تاسو په دنیا کې کوله، اوس اخته اوازونه کوئ، ما ستاسو سره کار نشته، زه خو دربان یم، په دروازې ولاړ یم. ما عزتمندو سادات کرامو غیرتي پښتنو ورونو، جهنم ډېر د قهر ځای دی. نن موږ په ګناه دلیل ځکه چې موږ د ځي متعلق ورونه او نه د دې ځي یره په زړه کې ساتو. موقع محل مطابق ما دا الله محبوب توجه کو څه خبر مې کوله څه خبر مې کوله واقعا نه پوره شوې صاحبه، واقع خواله اوس مونږ شروع کړه. نو قربان شم محبوب کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې دا د الله داسې قهر ځای دی، کافرانو او د نافرمانو ذکر مې کولو حدیث لا پوره شوی نه دی. 1000 کاله به دوی الله ته د رحمان د رحیم مختلف د الله صفتو نومونه دي آوازونه به کوي. 1000 کلونو نه بعد به الله فرمایي ای ما بندگانو وایه څه وایه؟ و یا ربه مونږ خو تباه برباد شو، له دې ځینه مونږ وباسه. الله به ورته فرمایي ما تاسو باندې څه ایښودي وو؟ 2 خبرې مې ایښودې وې، یو دا چې شرک مه کوئ، کفر مه کوئ، زما نافرماني مه کوئ، په ما باندې ایمان راوړئ، او بل نیک عملونه کوئ. تاسو زما خبر ونه منله، اوس یې زما په دې قهر ځي کې الله محبوب فرمایي د خرو په شان آوازونه به دا په جهنم کې کوي. بیا په دوزخ کې به دا شکل و صورت نه وي، دا خو د محبوب په شکل باندې صورت دی، د محبوب په صورت باندې صورت دی. حدیث شریف کې راځي نبی علیه السلام فرمایي د جهنمی سړي یوې اوږې نه تر بلې اوږې پورې به دومره لاري لکه یو سړی چې 3 ورځې په سفر باندې روان شي او دی څومره فاصله ووهي، یوې اوږې نه تر بلې اوږې پورې به دومره لار وي. او د جهنمی سړي الله محبوب فرمایي 80 ذراع 80 لاسه یعنی پاکستانی گز مطابق 40 گز به د صرف سرمن وي، پستوکی به جهنم کې به دا شکل او صورت نه وي، هغه الله بدل کړي، ځکه چې دا د الله قهر ځای دی، الله غضب ځای دی. او ما عزتمندو محبوب فرمایي یو قوس یعنی 1 میل به د انسان صرف جبه وي، جبه چې دا بدن ښکته پرته وي او دا خلک په پې باندې ګرځي.
خلق په باندې ګرځي. ما عزت مندو په ورځ د قیامت الله محبوب فرمایي یو سړی به وي چې الله ته به د ده په صفتي اوازونو باندې اواز کوي. الله رب کریم به حضرت مالک علیه السلام ته فرمایي لاړ شه فلانه یې ولټوه. جبریل ته به وفرمایي چې مالک علیه السلام ته چې جهنم کې فلانه یې ولټوه. چا چې په دروازې باندې ډیوټي دی حضرت مالک علیه السلام براشي جهنم کې به ورپسې ګرځي. بیا به وایي حضرت جبریل ته ای جبریل دومره تیاره دی پکې دومره عذابونه دي پکې چې ما ته سړی پکې میلاو نه شو. بیا به جبریل الله په حضور باندې حاضر شي